ورق اللي بتسويران فاينلي توب ترى ورسيدو دا شيس بسابت لار ولا قوي سدي خلو خيجي خر سوي جي من جتا ماستي دي جوار روټاي ده لسی ده ما ونی مله سی وس پیدا نو خینه براته وخه په دی ویډیو کې صحیح ده صحیح دی ملم جبی په ټاپ پانی ده شینه خر سوي دا ماستي دي چیک په دی زی باندې ها په دی ځنګل کې دا شینه تاسو خر سوي ده سدي دا غوا ماستي دي دا غوا دي ها ما ونی لسی په کې اوس کو تاسو مينه ده نه مال را کړو پکې سکن نه چیک تیر مهرباني ډیر خواګه دي ډیر خولې دي دا له غوا ماسته دي جوار روټي ده ها لسی ده ما باندې لسی وسکا ها لسی لسی یا خلاصی ده ماسته دي جوار روټي ده دا لکم کا زدون نشم سکي ګیلاس په 500 سخانه ډیر مرمان الا راځي ګیلاس په 500 زمنګ سره دا مرګري ملاو شو تاسو د کم ځای باجوړی ښا او ولته چکر لراغلی وای څنګه زه دې ماشاالله دې چې ګل دې ها مسره دا چې زمنګ خپل پا کې امن نشته نو امن نشته سپای دام نشته او بنګ د باجوړی او باجوړ جو تاسو ته پاده لگا نه او کوم بس درز دروزی کول سکون زې لري خو تل تم لک خلک وای چې ماحول لک ټیک نه لگاو ټیک نه یا الله زمنګ کوی وطن کې امن راوړي امين نور خزې دې ماشاالله نور د دې ویو په بار کې ته نه لړ شوې سالمه هغه زې بالکل پټ شو دا ویډیو چې کومه ده کنه ثابت ویو فارسی په تاسو کرازی انا دسی ډیر مشه ده کی او دا ویډیو چې دا یوټیوب چینل لازی د مرګرو بلاګز هغه به ویزیت کړئ صحیح ده او سبسکرایب وسره کړئ.